സർക്കാരുള്ള ચીઠી અપલા કે દલા પચીડ બંદે લીખલી દી છે યે ઉશર ઝકાત જમીન મે સહી શો લખા આમઝ કે ઓલા કિમ ફાસલ ઓલા ઉશર સહી ઝકોત બિસ્મિલ્લાહિર રહમાન રહીમ અસલામ અલૈકુમ કદરમને મૌજૂદ યનન તાજી કલી સારા પસાઈડ શલિયારુ તરોગલી તો ઓ મરવાતે કલા ઓ કાશ્મીર કલા એ દગે પમિયોન છે દ ઝોઈદા ઓ દ કેરીના દી કેર ખોના દ બલ કે કેર નશો તવેલા દ યો ઝોઈદા સર કોરી મલીમેજી ટ્યુબેલ ગુંદે યો દઈ ઓ પ આશે સ મેડો શઝા ઓ દવાય અલગોદીના દી આ ખાસ્તેશી બુડા ગોંદી او داغه دیه یغه دا احتادو دینه دا کچا خند کای دمر غزون ضرورت ته پره ارزی تور بندر والا دا او داغه دیه کول جائیداد دا او ز ارسیه چې توسه دی سره ملاو کو او دی حالات اور وی دی په حال بند زون خبر کو ارسیه چې سره ملاو شي السلام علیکم اجی کولا وعلیکم السلام شاتروشه مو پلا ارچکشا شا دغه قدرمنه دی دغه فیملی دو ټوله حاجی ګل لشکې دلې شه د کیر ولادو د سایډ شه دوا زمن دی او دغه حاجی ګل حاجی ګل سنوم دی دا فرخ نواز شا د زمن خو ډیر وړی کی دی او ته بډای بدا ویلې دا وار نمبر شوی دی فال پنځه نمبر دی شا ار نمبر شوی دی شا او دا به توسه چې په دغه زوی شاسته شي لکه دغه سرنګي حساب شاسته شي هو دا هم څنګه راځي هم څنګه راځي هر کوری ځای دا الله پاک دې سره څنګه وکړنه دا خلک مونږ بل وخلې نو تر هغه نو چې پرمه مغرب دا نو بل نو وخل دا مفتی ته ملي وي مو ته نه او دا خو ټیوب ویل دک نه سر کوری دا ټیوب ویل سر کوری او به دا هو که سر کور در باندې خبر شو چې ته میش په زوی شه به پښتنه استه جي به مونږ نه پلاخیا ها લોસ્ટે લડલી દી شاشه من دا وی زوی خدا ته باریا وطن ر بند چال کا چې قبضه کوي نه نه ما وجه لک ستې دا خامه خبا ورې بارام شي بابل اخر ا دې ايش خوند چا پهلا سارور زوی کو کنه ایک نن په لګه شو ها نن په لګه شا دل نن نه یا ته شا ماشالله دا خو د شمسي اشتا دو شمسي وچا تقریبا زاپته شه دا به خو برابر یې مړه شه شمسي دې کمال وکړه دا په هغه ځای کې به بيټري خراب پاتلا به بيټري هایبر نه یوړلا روشه نه په ځا کوته شو روکړه نه نه چې شمسي دی یا وی بيټري دی یا وی به همړا شه برابر چار تا کړی دی مالا خپل مزا لا د نه مڅ خان ورته دا نه خو است شتا خو کنه په مو دا را تکلیف په ځکو بس به برابر یې مړه پلای مړه مزه دی دی نه په ځا کوته شو شو ورته سا جګولا چې خپانه شي کنه زه ګادر سره لګم نه نه لوډ شا چې د سو وګوري کنه چې نه نه سپوزیشن ده شار سی قدر مونې دا نه نه دی چې کیم زوی دا دا نه دا حالت دی یو زوی شه اجګولا چې ته شای وزام زات اړه کت شای کوي نه نه مې زو خبر نه مړاشلا شمړاشلا مړاشلا په بارخه ته وکړي شا شاین نه دی شا اس مطلب دا چې دا ته څه کېټا دو او کټ دا غا دوا کټی نه نه یې کټا یې دا غا ظاهر نه کټ شادری کټی نه درې کټی نه درې کټې شه غوتو سه غو سالر کا سونو په دبر کې 10 سال سمړ دې 10 سال سمړ دې تم ته ول دې نه درې یو کا کاپټ ته سره ورن نه کا په دې څه کوي شاشه مجبوری دا ته مجبور شه مجبور چې څه به کاوه دا બીમારી
صحیح اس مطلب دا چې رغه شو نه رسول غوړه نه نه رسول نه ورته خلا چیرې یغه دشتا موبایل نمبر دشتا دا موبایل به خیر مشتانه موبایل نه شته نه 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 سبا شته مشتانه بالکل ولې به موبایل به مش پېږي شاشه موبایل شیروا ما صحیح دوه به د وړ کې مړ کې به تا زه دا خبر به خبر پېږي مختی درکو ناشا نفتی دا وی پجیب شه سیدو تا روشا روزا آجی گولا اول خو می داسه ویل کنا چه زدر سر لگاون گاپ سیدو داور تا گوا شا دو خود تک ما خدای دا غمینا و سر پاک پر جی کارا اللہ پاک می داگا جنیو سر دو وحشی چاو روانی دا خونی سبا ونی دری می بولی که چا بچا یاو نمالی دیو که غریب یاو نمالی دیو خود تیم سر ولد سو سر گئی دا کله سره دا کوته په پیسو ورکه کله سره ورکه کله سره ورکه بده باندې می خدای پاک چلای لاګی دی مون الله پاک ور دا ور کړه نن کا یو صاحب کې دا یار سه ودم ور ور دی ډیر ستره لوټه دا جمع کړی دا لوټه دا یو بزا دو ها بزا چې می دا ورسه به لوټه ور بوسه چې ارم بار ما لوټه ور بوسه به بیا ور بوسه به دا باندې کو ای بو یې ای ای کنه ور بمبه نه اځه بمبه دې کنه ور بس ممکا الله دې مالشا او ان شاء الله چې میش چې کیم کاتین کې دی هغه ډېر غیرتی خلک دي او ان شاء الله چې ګوشه به نه پرېږدا ای سیدو در سره به ژا په ژا وی لوړ راغه بالکل شو خلی وته د خدمت کوي چې په داو شوه ټول یو دلاره داو شوه ټول یو ټول ته دا وکاو ټول ته به کوئی دا وګونه کوي الله پاک ته دین په نیو خو کو او خدای دا غمه نه غوښته او خدای پاک تاغه دنیا بو خیر کا زمين سم دین ونی رضا بیا تاګ نشتا دا اخه واخا کول وځه دا اولاد ته مزه یې تاکه دای نه شي دا اولاد ته ځان شي کېدلا دا برتا و نه وځي خدای ته یې پکښ نه بل پکښ نه بل چې می خدای دمو ته ځای جوړ کو چې هغه خپل واسه خدای پاک دمو را برابر کړي ځکه خلک مختاجین نه خدای به خلص کړي دا مختاجین دې بد شي دو چې دا لا سره سره بنو نوستو چې خدای پاک اسو کو دا لا پاک په ځای هم نه سکه دمو را ورلږه زمیږي ان شاء الله ان شاء الله بس سبب گیر مړه لا پاک ته شو ان شاء الله خدای ته وسول کوي بالکل ښه دا سم ویل اجي ګلا چې دغه س پیسې دي سبا مل متچار وړي دي او دغه چیټي خپل کېدل دا په چیټ باندې لیکل دي چې یې وشر زکات زمين مې صحیح شو لکه همزکه ولا کیم فاصل ولا وشر صحیح زکات دا دیغه ول پیسې دي کنه دا 15000 او 15000 او 15000 او اوس اوري پی دي صحیح شو دا قابلیت کار نه نه قابلیت کار لا پاک او خو خلا پشیلو سره کا پشیلو پشیلو سره زیات دی صحیح شو لا پاک قابلیت کار پاک پر جګر او خلای دا غمن او سره پاک پر جګر او خلای دا نه په دانا دولت مان کا او دا نه دروازه جوړه جوړه کا دانا ان نه فائدہ خورون خدمات کا او تو خلا بر بر ورسه بوزه فائدہ زاین ولا چې خورنه خدمات کوي مانه زنه چې ټنا بوښنه کاوه ته چې بلکې دا پاره هم ډېر غریب دا یو سینو سبق ته د غلان نه کړی څو نه ورته زموږ ته وزنه راوخ په لابل مجمع په خدای کا هم ته دوی بن وخت ته وځه دې مونږ یو تا خلاص او ګرځا چې کړه سکر ولا چې کړه سکر ولا دې مننه مو طریقه خدای پاک جوړه بس الله دا خیر وکړه الله دا طریقه جوړه کو شاد نور